وای کنه پری ولی دونه خپه ناستې یار بس تاته پته نشته دې صحیح صاحب دې سو خو تاته پته نشته دې کرونا بیا رااله لزمانی کې کې لګ شانتي لاړه نو سټو خټو خګې نکړ نکړ کې میټوله لاړه اغه و جرا پټه شوې ماما سنه ما کې لاړه شنو ټوله به ما باندې راشي پټه شوې ما خو زی ستاده میک اپ خرچه خو زه بالکل نشم برداشت کولې او د میک اپ نه بغیر تا نشم برداشت کولې د ترورې زوی په خوې کې بالکل ماته تلې چې یو دل په یوشي سپورې ونه خلې نو بیا ته ناوړې دا پورې چې د سو پورې د سر ته نیره سولې مېسېجونه دې ډېر مزیدار کړی او ډېر زیات تی وکړل نو ځکه مې دل په ایمرجنسي کې ویډیو تیار کړل آی ډی بم دل ټوله لایک کم الله دې دولس خرسري خرسري ځان پری تا ته پتسته تا خاون سکے نه ته نه سکے اخو زما خاون تر نشي تماشې کوي دا سوې دا زکه د شپې راشي و سپلای وړې او بل غټه ما ویل چې دا دې سکے نن به دې کور ته راځي او کنه زبرد خوزی ستاده میک اپ خرچه خو زه بالکل نشم برداشت کولی او د میک اپ نه بغیر تا نشم برداشت کولی